ورحمت الله وبركاته ټول ملګرو سلامونه ملګرو په دې سیټ ته یو د کنجرې خزی بچی خیمه چې راته په مور غنو منډم چې د دوپړو باجو ته په مانزه ولاړ د دوپړو باجو ته دې غړیږي د مونږ توهینې کړي د دین توهینې کړي د اسلام توهینې کړي په مونږ پورې په مونږ پورې په دین پورې په مسلمان پورې یو قسم لدی د پلیت خزی بچی دا خندا کړي دا اول خو چې کوم سړی ما ته وایي چې ته کنځل کړې دا غلط کړې نو غم غټ بړوارې داسې خلکو ته زه څه وکړم داسې خلک ما مجبوره کړي په کنځلو زه راشم زه کنځل کوم زما لاس نه ورسي زما پنج نه ورسي ګینې په مور مې ولا قسم نه چې ډیس تله منډو اول خو چې دا کوم کسان دغلته ولاړ دي دام ټول هندوان دي ځکه کو دوی کې مسلمان مې دلی بیا په خور غنډ دغلته منډلې وي او دغه علاقې چې څومره مشران دي خو انټرنیشنل بړواګان دي انټرنیشنل بړواګان دي او خیر دینه دي هندوان دي هندوان کو مسلمانان په کیو دا اوسه پورې بیا دلی په خور غنډ منډلو خو دغلته مسلمانان نشته چې څومره کسان هم دا ویډیو ګوره دا شیر کې حکومت ته وایم حکومت په کولو غوږونه وره کو دا چې اوس د حکومت خلاف پوسټ کړی وی کنه اوس په پاوالات کې پروت وی اوس په پاوالات کې پروت معمولی غوندې اصلي عشو کې پاوالات کې پروتي ښه خبره ده چې پروتي نو په کار ده چې په دین پورې خندا شو چې دلته خو په کونه کې لوړ منډلې وي چې دا خو د اوسه پورې راګیر کړی وي دا دې داسې په افریقا کې پروت دی چې دلته حکومت اوسه پورې ورون رسېدو د کلي خلک خو ټول هندوان شو کو دوی کې مسلمانانو کنه دلته به په کونه ډنډې منډلې وي حالات ته به ورکړې دغه ټول خیر دینه پراته دي حکومت ته وایم د علاقې د دد علاقې هغه بړواګانو ته چې بړواګانو کو نر درکي راشه اداره ونیسي او په خور ولې خېن ور منډه چې د سپي بچی ته انده د پاره داسې کارونه کې چې رزان نه مشورتیا د پاره د کول خور باندې دغه تل غړ کړي ور نور به مشور شو هر څه په شو کتلې و مور باندې لغړ کړي و د خپل کونه باندې ښکارا کړي و خو په موس پورې باندې خندانه کوله په دین پورې باندې خندانه کوله کونن دې کمسل ته سزا ملونه شو دی پلیت ته سزا ملونه شو قسم په خوله سبب بلوم را پاسي زمون په مون پورې په مونس پورې په خندا کوي په دین پورې خندا کوي دا قسمه قسم خنداګان به زمنګ دین پورې بیا کیږي د دغه علاقې هغه انټرنیشنل بړواګان وینډوان ته هم غیرت درکې دا سړی رونی شو په کور ورلغینو منډه او حکومت ته پواله کې حکومت تم سوال کوم حکومت ته سوال کوم چې برای مهرباني دا سړی رونی شه دا غریبتار کې پدې کې ډنډې او منډه مردار کې دا د کنجره خزی بچی رچې اندر په رسوګ دا سی اونې کې په ټول سوشل میډیا باندې غوبل سٹارټ ته خدای اوسه پوری په حکومت اکشن وانه غستو جو څومره مسلمانان دې دا ویډیو شیر کړي او روزه د دې خلاف روزه په سوشل میډیا کو پوسټ کوي کو ویډیو غانې کوي کروڑ ته روزه چې دا د پلیتي خزی بچی غریبتار شوې برتناکا سزا ورکړي چې انده د پر سوګدا څه کارونه کوي دا ویډیو شیر کول ډیر زیات ضروری دي ډیر مننه ملګرو د الله پامان.